الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص میاشت عزت مندی په بدل د میاشت عزت مندو کی دی دا دا سوچ سلور میاشت دا محرم وی عزت مندی مقرر وی په د پخوا زمانه دا او دا د دې لپاره وی چې د حج او د عمرې د لپاره چون کې د عربو عام قاعده دا و چې عرب ټول ژوند په لوټمار باندې تیرېده ډاکه د دې کاروبار سو په خلکو باندې د شپې حمله کول په قافلو باندې حمله کول لوټمار کول دا د دې د رزق ذریعہ و دا کاروبار او بزنس و چې سبا کو ډاکه بچو بس دا موږ تر ډاکه واچو ولا موږ دلته واچو دا یو قانوني کار ولکه خلک وی کنه موږ تلو په غره کې ښکار او موږ پلانې ځکه مرغې راونی وی پلانې ځکه مخکار او دا دې دغه شان دی و براوتل نو ځان لبه منافع حاصل ولا کمایي به کولا نو دیو چې با جنگونه کول او دا حمله دا ټول د دې لپاره سلور میاشتې مستثناوي چې په دې کې به تاسو جنگونه نه کوئ دی یو بل سره لوټمار به نه کوئ هیڅ شی به نه کوئ دا سلور میاشتو کې درې میاشتې ذوالقعده ذوالحجه او محرم ځکه د حج دپاره چې کوم سفرې کیږي د ذوالقعدې نه شروع کیږي د هغه زمان نن سبا خو جازونه دي خو بیا هم د سلسلې د مخکې نه د ذوالقعدې نه شروع شوي نو د ذوالقعدې نه به د دوی سفرې شروع شوې نو په میاشت کې به څوک راورسېده هر په لس ورځې کې په شل ورځې کې لیکن دا ورځې د ذوالقعده ذوالحجه په محرم کې به بیا دي د محرم د اخره پورې به دا واپس کېدل او ذوالحجه خو د حج میاشت وه باقاعده دا درې میاشت دا وي او بل رجب رجب د عمرې دپاره خاص و چې په دې کې به دوی عمره کوله دا څلور میاشتې محترمې دي چې په دې کې به جنګ نه کوئ دا الله د طرف نه هم دا محترمې وګرځولی شوې چې بس ټیک ده دا میاشت دا د حج د وجه نه او د عمرې دپاره به هم دا میاشت دا حرامې میاشت په دې کې به جنګ کول حرامې ناجایز وي دلته کې مشرکانو یو بله قاعده راوویسته او قاعده دا راوویسته وروسته په سورې توبه کې د نسی خبره راځي نو نسی چې په کومه طریقه به دي وکو دا موږ ته نسیه کول وایو که نه نو دا به داسې وکړه چې د دوی سره به پیسې ختمې شوې اول ته میاشت خو هره درې میاشتې دي که نه د حج مثلا نو ذوالقعده ذوالحجه ګزاره وکړه د محرم په میاشت کې پیسې ختمې شوې په کور کې پولیس والا سره چې کله پیسې ختمې شي نو بار راوځي زر زر پرچې ورکول شروع کړي کاغذونه چک کول شروع کړي ته دوه درې ورځې پس ګوري بیا نه یي نو چې هلکه کمې پوره شو نو د دوی سره چې به همدغه شانې مال ختم شو په کور کې به ډوډۍ نه وه نو راو به وتل وي چې اوس میاشت حرامه میاشت اوس به څه کوو وي داسې به وکړو که نه چې محرم به حلاله وګڼو د جنګ دپاره سفر به بیا حرام وکړو دا به نسیه شي لکه قرض به شي دلته مسله پیدا شوه که نه چې دوی خو دغه د خپل نسی چې کوم اصول دي د هغې نه به دغه والي د دوی سره به څه کوو بیا دوی زموږ سره د حرامو میاشتو کې جنګ کوي نو موږ به جنګ نه کوو دپاره پابندي ده چې جنګ به نه کوئ الله تبارک وتعالی اجازت ورکوي الشهر الحرام بالشهر الحرام میاشت عزتمندی په بدله د میاشتو عزتمندو کې دي یعنی د ماه حرام بدله ماه حرام ده والحرمات قصاص او ټول حرمتونه په برابری دي په برابری دي یعنی دا یو قاعده بیان شو الشهر الحرام بالشهر الحرام چې کومه میاشت حرامه ده همدغه حرامه ده بله نه ده حرامه نو بدله د حرامې میاشتې همدغه حرامه میاشت ده بله نشي کېدی بله نشي کېدی یعنی د دې عوض نشي کېدی چې ته بله میاشت حرام وګړې همدغه میاشت به ګڼې ځکه مقصد یې څه دی مقصد خو ته میاشت حرامه ته وروسته کړم د حج د سفر یې خو ته وروسته کولی نه شي که نه ته خو نه شي کولی چې هلک حاجیانو ته اعلان وکړي چې د محرم په میاشت کې به مونږ جنګ کوو تاسو به سفر یې نه کوئ دا خو نه شي کېدی که نه د حرامه میاشت همدغه ده بله نه ده او حرمتونه په برابري دي د حرمتونو لحاظ به په برابري مطلب څه دی چې که دوی د دې حرمتونو خیال ساتي نو تاسو یې مساتئ که دوی نه ساتي او جنګ درسره کوي نو جنګ مو سره وکوئ بیا اجازه ته کوله فمن اعتدى عليكم هغه چا چې تجاوز وکړو په تاسو باندې یعنې حملې وکړه په تاسو فاعتدوا علیه دلته د اعتدا نسبت چې د هغې په جواب کې وشو مطلب څه دی سزا د دې اعتدا ورکوي دي وله د دې زیاتي ورکوي دي وله بمثل ما اعتدى عليكم یعنې تاسو بیا دومره حتی مخکې نه ځئ چې څومره دوی کوم زیاتی کړی دی د هغې جواب قدرې ورکوي
وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيَرِقِ دَلَّنَا وَعْلَمُوا پُوشِ أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ چا اللہ دا متقین سر دا متقین نا مراد سوک دی اگر خلق چا دا اللہ دا حدون دا ماتول نظان بچ ساتی دا متقین دی وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ او خرچ کے دا اللہ پلار کے نمال خرچ کے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَتَاسُ مَغْرُزَوْا إِخْبَلْزَانَ پَخْبَلْ لَا سُنُبَانِ حَلَاكَتَّا دینا مطلب سرے پا دیزے کی دا مال دا خرچ کولو ذکر ذکر وشو چی جہاد چی کلم کی گی قتال فی سبیل اللہ نو دا قتال فی سبیل اللہ دا پار دا مال ضرورتی پیسے با خرچ کوئی اسلحہ با اخلی مجاہدین تا با ضرورتون دا غی پورا کوئی او دا دی بارک راجی کنا من جہز غازیاً فقد غزا چاچی جہاد وکو پخپلا قتال وکو نو پخپلا کو جنگ وکو لیکن من جہز غازیاً فقد غزا چاچی غازی لا تجهیز دا غازی وکو یعنی غازی تیار کو دا جنگ دا پارا اسلحه ولا واغستا جنگی لباسی ولا واغستا بوٹانی ولا واغستا لبا جامع وغیر ضرورتون اسی چو بدم دے پا غزا کے لکا شریک دے کم سوک چی پا خپل زان بانی غزا نشی کولے مجبوری دی بیمار دے لری دے بل سی دی نو خپل مال دے استعمال کیا وکا مال خرچ کول نئی نو بیا جہاد نشی کی دے مال پکار دے کنا اسلحہ پکار دا سامانون پکار دی ندلتا اللہ فرمائی تاسو مالونه خرج کوي ځان هلاکت ته مغرزوي هلاکت ته څنګه مغرزوي که تاسو مال نه خرج کوي دشمن به در باندې غالب شي ته پیسې نه لګې ته جنگ نه کیږي چې جنگ نه کیږي دشمن به در باندې غالب شي او بیا کینه مغلوب به نو هلاک بشي تباہ بشي او احسنو او احسان کوي نیکی کوي ان الله يحب المحسنين یقینا الله احسان کوونکي خوخي د احسان اوچته مرتبه ان تعبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك لیکن عام حالاتك احسان ستو لکیږي چې بل داغه د حق نه ډیر ورکی نو دلته کې د انفاق ذکر وشو مطلب دا چې په دې انفاق کې مخکې لاړ شي نور هم احسان او نیکی وکي واتم الحج والعمره لله دلته چون کې د میاشتو محرم ذکر راغی د جنگ خبره وه نو د حرام میاشتو بیان وشو نور پسې بل حکم بیانیږي د جنگ د حج واتم الحج والعمره لله او پوره کوي یعنی ادا کوي حج او عمره د الله د پاره یعنی د الله د رضا د پاره نو تاسو چې حج ادا کوئ که نه نو اتم اتمام وکړئ نو اتمام نو مطلب څه دی چې ادو ادا ان تاما کاملا ادا کوي حج په ادای کامل سره او پوره سره مکمل ادایگی وکړي یعنی د حج صرف دا نه وي چې تله هلته سر دې خرولی او واپس راولی آب زمزم او کجوری دې راغستی چې دا ما حج وکړو حج دې ته نه ویلی کیږي بلکې د حج آغاز د نیکۍ نه وکوي دا نه چې د حج آغاز زموږ حاجیان چې حج لذي که نه د حج آغاز د دروغو نه کوي د دوکې نه کوي تاسو به څنګه دوکې نه کوي لا روان شوی نه یو دوکې شروع کړي پېښور کې قصه خانۍ بازار ته لاړ شي یا صدر بازار ته لاړ شي د حج دکان نه دی د حج د سامان دکان نه دی د حج سامان څه شی دی احرام ځان له واخلي نو ظاهر خو د ضرورت دی هلته به یې اغوندي هغه بیلټ ځان له والي او نور څه بیګ میګ وغیره چې کوم ضرورت دا والي او دا اصل سامان نه دی اصل سامان څه دی 200 جانمازونه به والي 200 به ټوپۍ والي یا 300 یا 1500 څه دي که نه مسواکونه به واخلي او دا به سي دا به نور هم داسې سامان رومیالونه به والي که نه زما دوستان سره مولیان دي طالبان دي سره د سره سره رومیالونه مزیدار ګتره دا به والي که نه ټوپۍ سپین رومیالونه یو شی بل شی څه چې دا به والي کور ته راوړه کېښوده واپس حاجي صاحب راغی که نه بیګا د شپې راورسېدو نو سهار کې خلک راغلي دي ملاقاتونه له ستړي مشله دا مې تاسو له د حج نه جانماز راوړی دی جي دا مولانا صاحب د جومات امام ده که نه رومیال ټوپۍ وغیره دا تاسو له مې د حج نه بیت الله شریف نه خصوصي جي دا مکې مکرمې نه راوړي دي دا مدینې منورې نه راوړي دي کجورې مې هغسې دلته ښو دي اکثر دلته میلاویږي دا ټول څیزونه نو د آغاز د څه نه وکړو دا اوس دوکه نه ده ته دته ووایه چې تا باندې کوم ماتی خپه ایښودې وه چې ته خلک وله جانمازونه راوړه مه راوړه که نه ضرورت دی چې ته دغه نه جانمازونه راوړې دا ټولو خلکو ته پته ده چې شل کلو دیرش کلو سامان نه زیات تا سره نه راپرېږدي
البته یو تحفه کې کې دیشی کنه دا غزه زمزم دسی یو تحفه ده چې دلته نه ملاویږي نو تر غزه نه ځان سره لګونه زمزم کراوړي دا هغه بیا سی یو حاجی ته 15 لیټر زمزم ملاویږي چې د پکور کې یو ګلاس ته د بچیس کی کنه یله به پوره شي دا زمزم سه وو کودری ډکی دی زمزم د حاجی سه دوه ډېر راوړې ده چې سری بس ټول زمزم د کور او بیا شتي ورځی تیرې شو او ورځی تیرې شو او هر چاته وای یاره جی دا ستار پر به غوړې خصوصي ښه اصلي حقيقي زمزم راوړې ده د دې تکلف تا ته حاجت څه ده مراړې 40 شه مراوړه عبادت یو کو حج دی ادا کو بس خلک راغله تا ته مبارکباد درکې ایسو ته نس نه غوړي نو دا دی په خپل مشروع کړو بیا پکې سره دوکي چلول تسبیحات اغستی پس صدر کې اغستی دي ډیر شي خلک ته تسبیح دا من تاسو لږ ده دا په حرم شریف کې ما په خپل استعمال کړی دی یو سړی هغه چې براغ جان مازونه بیره وړو نو هر چاته به په دې ما په حرم شریف کې موس کړی دی خلک تل را وړی دی بل په حرم شته دا په حرم شریف کې خور شوی دی نو چې د حرم په ځمکه کوم جان ماز خور شوی ظاهر غوړ زمګه یعنی هغه والهانه عقیدت ته راغی سره کړه د حرم شریف چې کوم کولر استعمالیږي خلک هغه ډېر په مینه په خپل کور کې دي چې دا د حرم شریف هغه کولر دی هغه ځای قالینونه اکثر خرچي کې ډېر په مشکله خلک ډېر په ګران خلک اخلي راوړي په خپل جماعت کې خوري په خپل ځای کې چې په دې باندې زه مونځ کوم دا د حرم شریف سره خو د خلکو والهانه عقیدت دی که نه مینه ده نو چې هلته کوم جانماز خور شوی دی خو زما خو دی که نه او جانماز خور شوی نه په صدر کې اخیستی دی حرم شریف ته مکی ته تللی نه دی په سترګو نه دی لیدلی مکه د چین نه راغلی دی او په پېښور کې په صدر کې واپس تا کور ته راغلی دی هغه ځای نه نو دا آغاز د دوکو نه مه کوئ حج پوره کوي و اتم الحج والعمره لله او پوره کوي حج او عمره خالص د الله د پاره د الله د رضا د پاره فان احصرتم دلته که تاسو په فقه کې د احصار ویلی که نه باب الاحصار چې کله حاجی بند شي یعنی په لاره کې مشکل راغی سدی سے مسئلہ را پیښه شوه چې حاجی بند کړی شو یعنی پخوا زمانه کې خو په لاره کې دشمنان را مخې ته شو لاره به بند کړه نو قافله ولاړه در نشي تللی د ځناورو مسله راغله درندگان دي په لاره کې بل څه مشکل راغی دا ټولې خطرات وو لرې سفر به نن سبا خو هغه شی خلک وی نشته که نه لیکن پته ولګېدا چې ته په جده کې کوش شوې نن سبا ګوره نو سعودي عرب والا د کرونا وبا د وجې نه پابندي لګوله څوک به دننه نه راځي او احرام دې تړلی دی اوس به څه کوي نو د دغه چې کوم د اسلام او د اسلامي شریعت چې کوم احکام دي ته دا مه وایه چې دا اوس خو نشته که نه اوس نشته که نه چې سبا ته راشي بیا به څه کوي بند روان شوی وي او بند شوي خلک عمرې ته روان شوي وي احرام یې تړلی و تاسو اندازه لګوئ سعودي عرب چې کله پابندي لګوله د کرونا وبا د وجې نه نو پابندي خو داسې نه وه که نه چې مونږ به سبا نه بل ورځ پابندي لګوم راځي خو ډېر څه خلک وو چې هلته موجود وو په هغه ځای کې څه خلک روان دي په لاره کې دي دلته پابندي ولګېده نو څه به کوي چې داسې پابندي ولګېده که نه نو د احصار قانون دی احصار د حصر نه دی حبس او منې ته ویلی کېږي تاسو منع شئ د حج نه نو چې د حج نه منع شوئ نو څه به کوئ فمستیسر من الهدی نو کوم څه چې تاسو ته اسانی هدیه کوم څه چې میسري استیسره کوم څه چې میسري تاسو ته میلاو دي تاسو ته من الهدی قربانی یعنی تاسو قربانی وکئ څه شی حلال کوي ساروی حلال کوي چې کوم تاسو هدیه راغستې ده د قربانی ساروی دا ذبحه کوي او دا چې ذبحه کوئ څنګه به ذبحه کوئ ولا تهلقوا رؤوسکم وتاسو به سرونه نه خروئ حتی یبلغ الهدی محله تر دې چې هغه هدیه قربانی خپل ځای ته ورسي نو خپل ځای ته ورسي یعنی که ممکنه وه او منا ته رسي حرم حدودو ته رسي چې هلته ذبح شي لیکن که دا ممکنه نه وه نو هم په دغه ځای کې څاروی درسره دی او رسېدی نه شي بل ته یې رسولی نه شي دا څاروی نه هلته نن سبا خو ټلیفون دی که نه خلک شته هلکه زما له طرفه څاروی حلال کا لیکن دا هېڅ ممکن وس نه ده د چې ممکن نه ده نو په دغه ځای کې څاروی حلال کا او چې څاروی ذبح کړي نو بیا سر وخروه نو د دې په بدل کې به بل ځل حج کې بیا قضا به ادا کې لیکن د دې پرېښودو په تا باندې څه کفاره نشته دی ګناه د باندې نشته دی ځکه دا احصار راغی ته بند کړی شوې منع کړی شوې نو د احصار چې کوم قانون په فقه کې د احصار چې کوم قانون دی
د احصار څومره تفصيلات دي نو هغه د دې ځای د تفصيلات دي مخکې پاول کې ویلو کنه چې په احادیثو کې خدا قران کریم د آیتونو پوره تشریح نه راغلی نو بیا ویل کنه پوره راغلی دا چې کوم ځای کې آیتونه دي داغه باب د احادیثو چې کوم احادیث دي نو هغه ټول د دې تشریح ده د دې تفسیر ده نو ګویا د ټول قران تفسیر په احادیثو کې موجود ده نو تاسو د احصار باب په احادیثو کې او بیا فقهاو د دې پوره بیان کړی نو په فقه کې باب الاحصار کتاب الحج کې ته ګورئ نو تفصیلات هلته موجود دي فمن کان منکم مریضا نو هغه څوک چې په تاسو کې بیمارو او به اذن یا څه بیماری وه په ده باندې د باندې څه اذن معنی څه بیماری څه تکلیف مې رأس وي په سر کې دا اصل کې یو دغه داسې وشو چې حضرت کعب ابن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی دو دی واقعی پا وجہ بارے اگر مشہور شوئے ڈیر دے اگر وہ چیزا پدیس حالت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبوت لے شما تا اس تمہا بار باری ویچ سو کمرات نوزی را دروازہ بندہ ہوئی نبیہ برا دی تکلیف نخلاص ہے چی بیا مرغی شڑائی بنا بیا دا کعب ابن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی زا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا بدیس حالت کی بوت لے شو میں خلق کو بوت لما چی زمان پر مخ بانے دے سر نسپگی را روانی وی دا سی یعنی پا اوگت سفر کرے وو دا غسل مقبم نو ملاو شوی نو پا سر کی بیا سپگی کی دی پا خواہ زمانہ کی تاستو بیادی کشتران تو بندی یا دا پا خواہ زمانہ کی بیا سپگی دیر شوی نو سپگی زمان پا سر بانے پر مخ بانے را روانی وی دا سی خکتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او فرمائل چھے ما تا خدا پتنا ہو جتا بدبو رہا تھا ما کنتو ارا ان الجہد قد بلغ بکا ہزا چھتا تا بدبو رہا تکلیب بدبو رہا زیادتی گی او فرمائل اما تا جیدو شاتن سا چیلیشترے نتاثر سا چیلیشترے چی زبح کی نو امام ہوتا ہے چی دا قلتو لا چیلیخو نشتے رہا سرا چی زبح کما نو رات او فرمائل چی سم سلاست ایامن او اطعم ستة مساکین لکل مسکین نصف صاع من طعام چی چیلے نشتے دے نو دیسے وکا چی دری روجی ونیسا یا شپگو مسکینانو تا نیم پیمانا غلا ورکا نیم پیمانا ہر یو کستا دا ہر مسکین دے پارا دا وکا او سر اخرا وحلق رأسا کا او خپل سر اخرا وحلق رأسا کا نو دا پا کم خبر دا چی کم زی که چابت سا تکلیف را گئے نو فا فیدیتم من سویامن نو فیدیه باورکی دا روجو روجی بسوی دره ورزی او صدقتن یا دا صدقی فیدیه دی ورکی نو اغسر صدقه شپاگو مسکنانو تا ورکولی او نسوک یا زبیح دا یا سر یعنی چیره دی زبح کی گرد دی زبح کی خود دیز یکی چی کم خبر دا دره وانا صورتو نا سشیری گورا روجی صدقہ او نسک قربانی کول دی دری وانو کی دا خبر یکسان دا برابر دا چی دتا کم ایو خوخی کم او تاسان یا غدیو کی دلتا چدا کم او راغلے او دا تخیر دا پارا دے دا اختیار دا پارا راغلے دے چی تاسو چی کم یو کار کوئی کنا دے مخیر دے اندتا اختیار رکنے شوید دی طول سنو پا میز کی چی پا کم بانے ابتدا کی امام جساس حنفی رحمہ اللہ فرمائی چھے او دلتا دا تخیر دا پارا دے نو حکم مغا بیان کردے دے چھے کم کار حاجی وکو پا دے وقت کی نو که قربانی وکڑا او که شپگو مسکنانو تے روڑے ورکڑا غلے ورکڑا او یہ دری روجی ونیوی چھے کم یوی وکو نو دا ضرورت چھے دا دی وست کی گی نو کدائی کن دا دی وستن کی گی بیا بدا که دا دیسی کفارا ندا بلکی بدی که دے مخیر دے دا تا اختیار ورکڑا شوی دے چھے کم اکار مکنو دا دا پارا جائز دی فمن لم یجد چاچی دا او صدق او نسو فا اذا امنتم نو کلا چی تاسو پا امن شوی یعنی دلتا اس بلا خبر شو رو شو احصار ختم شو دست چلو شو چی دلتا کی امن راغے یعنی دا ممانعت چی شویو دیو چی پا لارا کی بند شویو بندوالے ختم شو پا دی میز کی دا حج موسم لاشتے او دا حج دا موسم نا مخ کی تاسو پا امن کی مکی تا ورسی دی فا ازا امن تم مانس دا یعنی تاسو پا امن کی مکی تا ورسی دی احصار چی سو ختم شو نو بیا بسی بیا خدا حج صحیح حج بکی کنا پا خپل وقت بنے نو اس گورے بل حکم دے فَمَن تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْحَدِيُ پا دیکھ تاسو اول نا دا حج بیان دے نو
حج پا دری قسم دے یو تو بھی لکی گی حج قران قران دا قرنن نا دا یوزیوالے دا یوزیوالے مراد سرے چی دے احرام متری دا حج لدی زینا او بیت اللہ شریف تو ورسی نو عمرہ وکی او عمرہ جو کی نو ام پا دق احرام کسی که احرام دا حج ترلے شوئے دے یعنی دا حج و دا عمرے یوزی احرام متری نو عمرہ مکڑا بیا پا احرام کی پاتی دے او پا دق احرام کی حج مدا کو دی اثر بدائی چی دا سڑے چی دا دی وقت نے احرام ترلے دے نو دا احرام دا ترل نپس دا حج دا ختم دو پوری جسم رو رزی دے با پا احرام کی پاتی او دا احرام پا بندی با پا دا بندی قائمی لیکن دا اجر پا لحاظ سرا ظاہرہ دا لک تکلیف زیاد تیر کو بل حج تمتو دے حج تمتو دیتے بھی لکی گی چی حاجی دا دے زنا احرام وترلو نو عمرے وکد عمرے احرامی وترلو دی زنا چی دے نیت کی دیتے عمرے وکو او لڑ بیت اللہ شریف کو عمرے وکڑا چی ورسیدو بیا احرام کولاو کو چی احرام کولاو کو نو آزاد گرزی بغیر دا احرام نا سپر چی دا حج مسلم نیرا گلے نو آٹھ زل حج چی رالا نو دا حج دا پارے بیا احرام وترلو دا غزین نیت دا احرام کو بیا حج وکو پیز دا زل حج اگر پورا کرو بیا احرام کولاو کو چی حج ختم شو دیتا حج تمتع ویلے کی گی نو حج قران اول ایک دویم نمبر حج تمتع تمتع دیتا وطولی وی دا پیدا واغستا دا دی مسمنا دا حج پوری پا عمرہ بانی یعنی چی دا کم مخ کی وطا موقع ملاو شو کنا پا دی وقت کی دا عمری پیدا مواغستا او دا ذکر وچی دا پخواز زمانی نا خدا طریقہ وچی حج بجدا کی دا عمرہ بجدا کی دا اللہ تبارک و تعالی دا سہولت ورکو چی تاسو پا یو سفر کی حجم مکی عمرہ مکی پکی نو چی تاسو مخ کی ورسی دی نو عمرہ مشو او حجم مشو دا تمتوع پیدا غستل نو دا دی خالی و دا دی وزگار وقت پیدا مواغستا چی عمرہ مکیم بکڑا دا دو سپرون نخلا شو دا دی حج قران کم قربانی شتنے قربانی وکڑا زکا لولوی عبادت دا کو دلتا حج تمتو دیسی دے کنا حج تمتو چی دا حج پا موسم کی دا عمری پیدا مواغستا نو پا دی کی بم دیسی کئی دا دوانا کار دو کنا حج قران کم دا عمری پیدا مواغستا لیکن یوزے اکڑا او پا حج تمتو کم دا عمری پیدا مواغستا عمری اکڑا نو دے دلتا بم قربانی کئی دا قربانی ازحیہ ندا اس خیال کوئی کنا دا چکم دلتا ازحیہ کو کنا ازحیہ دا غا ازحیه نه دا بلکه دا دم شکر ده دا سشی فمن تمتع بالعمرت الى الحج دا حج پوری دا عمری فیده واغستا نو دا شکرانه قربانی وکا دا غلطه چکم قربانی کیگی نو دا برسی دا دم شکر ده چه اللہ تبارک و تعالی منتا پا یو سفر که دا دوانو مقراک نو اجازت راتا وکو چه تاسو عمرہ مکی و بیا حج مکی پا دی سفر که نو دا عمری دا پارا چا سو کوئی واجب دا سو کوئی سنت دا کول دی نو دا غی نخلاش شوی دا بل سفرنا نو دیجی که شکرانا دا که خبرو انتاس پوشوی کرن دا دا دویم قسم دریم قسم دا حج افراد حج افراد دیتوی دا فردن ندے چی سڑے پا دا حج پا موسم کم دا حج احرام مطردی و صرف حج بکی بل سو عمرو نکی دا حج افراد دا غا چا دا پارا دے چی کم خلق د بیت الله شریف په حدودو کې دنه اوسیږي نو دیو د پاره دغه ورځو کې عمره نشته حج به صرف کوي دغه وجه دا ده د هغه زمانې نه دا قانون و چې د بهر نه کوم خلک راځي دا د عمرې وخت مخکې دی که نه په دې مخکې نور د حج نه مخکې خلک عمره کوي نو تاسو عمرې له بنده راځي دا خوشا خلک نو اوس چې سعودي حکومت پابندي ولګوي چې د حج ورځې شروع شوې د سعودي عرب خپل خلک بنده راځي نو صحیح قانوني صحیح پابندي ده د هغې وجه څه ده په هغه زمانه کې ورسره په عرب راتله نو د مکی خوف شاه چې کوم د حرم خلک دی په دې به پابندي و تاسو بنده راځئ ولې چې کوم آفاقي خلک را روان دي د لرې ځای نه چې حرم شریف هغوی ته خالی پاتې شو تکلیف وته نه وي که تاسو هم ټول راشئ دلته د هغوی هغه هم راغلي دي خو حرم شریف به ټول مخکې تاسو ډک کړی که نه نو هغې خلکو ته به تکلیف وي تاسو ته هر وخت موقع ده هر وخت راتلی شئ حج کولی شئ عمره کولی شئ د دې وجه نه عمره به تاسو په دې ورځو کې نه کوئ چې د بهر خلک راشي هغه اوس نن سبا ټولې دنیا نه خلک راځي د سعودي عرب حکومت دا پابندي چې تاسو به عمره نه کوئ په دې سعودي خلک به نه راځي
چې دا سره پاره چې حرم د بهر نه چې کوم خلک راځي په لکونو تعداد کې را روان دي چې حرم هغوی ته خالي البته چې کله حج مسمر شي آٹھ ذل حجه نو بیا ځکه د حج نعم البدل نشته نو دې له بیا حج نه راشي حج وکړي نو تاسو به حج افراد کوئ د مکې خوشه خلک چې دی که نه دیو به حج افراد کوي ځکه دیو ته هر وخت مقرر چې عمره وکړي نو حج افراد چې صرف حج وکړي نو په حج افراد والا باندې بیا قرباني نشته دا چې کومه قرباني کیږي نه ځکه هغې خو صرف حج وکړو نو بس هغې باندې قرباني نشته په هغوی باندې خبر باندې پوه شو که نه درې قسمه حج په دوو قسمونو کې په حج قران او حج تمتو کې قرباني ورپکې ده خو دا قرباني عضحیه نه ده نو سوال بل پیدا شو که نه فقهي سوال پیدا شو څه سوال پیدا شو وای ګوره هغه بیا واورئ که نه په حاجي باندې چې ده حج تمتو وکړو او کومه قرباني وکړه دا قرباني عضحیه نه ده دا شکرانه ده دمې شکر دی نو سوال څه پیدا شو چې دغه سړی سوال دا دی دا خو عضحیه ده نه ده که نه نو عضحیه به دی کوي که به نه کوي وسه هغه خو جدا خبره ده که نه او د ده په کور کې دلته چې خلک عضحیه کوي د ده دا د کور مشر خو حج له یوازې تللی کور خو پاتې دی که نه دلته کې دا خلک به د ده عضحیه کوي که به نه کوي نو دې ځای کې دا خبره چې دا خو یقیني خبره چې دا دواړه جدا جدا دي لیکن حاجي چې حج ته لاړ نو یو خدای دا ستا خبره چې دی مسافر شو نو په مسافر باندې خو بیا دا قرباني نشته البته دا د دې دلیل یو دا هم دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله حج له تشریف وړی دی صحابه کرام تللي دي د دې څه ثبوت نشته دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یا د صحابو د طرف نه په مدینه منوره کې قرباني شوې دي عضحیه شوې ده نشته څه دلیل په دې وجه باندې ده باندې دا لازمه نه ده البته که چا قرباني وکړه وسې کېږي او دلته هم قرباني وکړه نو ودي کېږي لیکن په ده باندې واجب نه ده لازمه پې نه ده دا اوس تاسو آیتونه واورئ فإذا أمنتم نكلج تاسو په امن کې شوي او د حج د موسم نه مخکې مکې ته ورسېدئ فمن تمتع بالعمرة نو چا چې پیدا واغسته د عمرې لکه تاسو هغه ترجمه بله کوئ که نه چا چې پیدا واغسته په عمره باندې نو بیا بس خبره به ورانیږي نو چا چې پیدا واغسته د عمرې الی الحج تر حج پورې تر حج د موسم پورې وخت میلاو شو عمرې وکړه فمستیسر من الهدی نو چې څه ورته میسري قرباني هغه دي وکړي دا څه شی دی دا شکر د پاره دی دا جنایت نه دی دا جرم در نه دی کړی دلته چې دا عمره بې وخته وخت وکړه د حج په موسم کې نو دا جرمانه ده جنایت نه دی بلکې شکر دی فمن لم یجد اوس داسې سړی پیدا شو حاجي چې حج له خو راغلی دی لیکن د قربانۍ وسې نه کېږي د قربانۍ وسې نه کېږي ډېر حاجیان داسې چې دومره پیسې ورسره شته دی چې حج له پې لاړ شي د قربانۍ وسې نه کېږي نو الله د هغې متبادل وښوده مونږ ته خیر دی که نه کېږي نه دی کوي قرباني دې نه کوي د هغې دپاره به څه کوي فرمایي فصیام ثلاثة ایام فی الحج نو روجې دې ونیسي درې ورځې د حج په موسم کې د حج په موسم کې مطلب دا د حج چې کومه پنځه ورځې دي د حج په ورځو کې په حرم کې نه په احرام کې چې کومه ورځې دي پنځه ورځې د حج په دې ورځو کې درې دي ونیسي ځکه دې کې نوې هم درې شي وړمرې آٹھ ذل حجه باندې دی روانېږي دغه ته ځي مینا ته ځي په سبا له باندې بیا د عرفې ورځ ده په عرفات کې بهي نو د عرفې روژه د عامو خلکو دپاره مسنون ده لیکن د حاجیانو دپاره دا روژه نشته ځکه د حاجي دپاره دغه ورځ باندې تکلیفونه دي مشکلات دي لوږه لګي تنده لګي چې دی د حج هغه عبادت صحیح وکړی شي که دی په دغه ورځ باندې روژه ونیسي نو کېدای شي نور عبادت دی ونه کړی شي او بیا دې سره دا چې کوم باقي ورځې دي که نه گیاره بارہ او تیرہ دیارلسمې پورې نو په دې کې دی صرف درې روژې نیویشي چې اتمه ونیسي لسمه یولسمه ونیسي بهرحال درې دغې کې نیوی شي درې ورځې زیات نه شي نیوی او بیا و سبعة اذا رجعتم او وروژې به ونیسي چې تاسو واپس شئ تاسو وروژې به بیا ونیسئ دغه چې کوم تاسو واپس شئ مطلب د دې نه څه دی د حج نه واپسي مراد نه ده تاسو حج پوره کوي اگر که په مکه کې دننه اوسېږئ بیا دلته نن سبا چې حجیان لاړ شي
سلوی خرزی د حج کم اس کم دیولت اشاری کی د پلایټون د وجنه د چکم انتظامات دی راغی د وجنه نو دی بیا د حج د چ فارغ شو په مکه کې اوسیږي مدینه ته لړ په دی ورځو کې به ونیسی نیوش و ورځی رسته نو ټول سوچ وی د قربانی د نکولو په بدل کې بل لسروجی ونیسی لسروجی به ونیسی ذالک د تلک عشرۃ کاملہ دا لس کامل روجی کامل پورا یعنی پورا لسروجی بنیسی نو که قربانی بیا ونکړه خیر دی ذالک دا د تمتو رعایت د حج تمتو چې کوم رعایت دی دا رعایت د چا د پاره دی رعایت د تمتو یعنی چې د حج په موسم کې د عمرې په د مخلی دا د چا د پاره لمن د پاره د هغه چا دی لم یکن اهله چې نه یې د هغه کور والا اهله معنا د ده کور والا یعنی د ده کور گر بار چې ورته ویلی کیږي حاضر المسجد الحرام حاضر په مسجد الحرام کې د حاضر د مراد چې دیری په مسجد الحرام کې نه په حدود د حرم کې دیری د هغې د پاره د چې په حدود الحرم کې دیره نه یي لمن لم یکن اهله حاضر المسجد الحرام چې د ده کور والا په بیت الله شریف پر حدود حرم کې دیره نه یي د هغې د پاره دا حکم د تمتو دی او چې کوم چا اهل عیال دغلته دي هغې د پاره د حج افراد حکم دی یوازې حج به کوي واتقوا الله او ویریږئ د الله نه د الله د نافرمانۍ نه ځان بچ کوي او فرایض ادا کوي وعلم وپوشي ان الله شدید العقاب چې بے شک الله سخت عذاب والا دی که چا نافرمانی وکړه لمن خالفه اوس دې نه فرمایي الحج اشهر معلومات الحج حج میاشتې معلومې دي یعنی مده د حج وخت د حج الحج یعنی وقت الحج یم موسم الحج موسم د حج اشهر معلومات میاشتې معلومې دي دا معلومې میاشتې دي که نه چې کوم ذلقعده ذلحج او محرم مونږ وي فمن فرض فیهن الحج نو چا چې فرض کو د فرضول نه مراد څه دی احرام یې وتړو د حج نو بیا به څه کوي فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج نو ګورې ترجمې دغه کې دی بیا راته زړه قاعده واوروئ فلا رفس نو رفس نشته دی رفس ویل کیږي جماع همبستری یا د دې همبسترۍ متعلقه خبرې گپ شپم دا زارخ بده رفس چې کیږي نو د خپلې ښځې سره کیدای شي د بل چا سره نشي کیدی ځکه چې کوم کار د حج نه بغیر منده دی نو په حج کې خو په طریقه اولا منه دی لیکن د رفس خبرې یعنی د همبسترۍ خبرې یا د دې گپ شپ یا همبستری کول دا په حج کې چونکې من دي په د حج نه بغیر جایز دي نو د حج نه بغیر دا کار جایز دی او په حج کې من دی دا نه چې رفس د همبسترۍ کولو خبرې یا همبسترۍ کول بهر خو جایز دي نو چې کوم د خپلې ښځې نه علاوه دی خو بهر هم ناجایز دي او دغلته هم ناجایز دي لیکن دلته د خپلې ښځې چا سره په حج کې خپله ښځه ملګرې ده په عمره کې ورسره ښځه ملګرې ده نو څه به کوي فلا رفس د احرام په حالت کې به همبستري هم نه کوي او خبرې د همبسترۍ ګپ شپ به هم نه لګوي چې کوم ګپ شپ خلک لګوي بل سره ښځه خاوند دا به نه کوي دل سره رفس نشته دی فلا رفس ما تاسو قاعده یاد کړئ چې زاورو مدنه اوسو رفس نشته دی ولا فسوق او گناهونه نشته فسوق د فسق جمع ده بدعملۍ ته ویل کیږي معاصی نافرمانۍ ته ویل کیږي یعنی دلته مراد محظورات الاحرام عام گناهونه خو د احرام نه بغیر هم ناروا دي نو دلته کې مراد څه دی د فسوق نه مراد محظورات الاحرام هغه کارونه چې په احرام کې منه دي ځکه فسق که ته وایې که دلته فسق نشته نو ګن بهر فسق شته دی نه د دې فسوق نه مراد څه شی دی هغه ممنوعه کارونه د احرام هغه نافرماني دغه مراد ده نو فسق فسوق نشته دی رفس نشته دی فسوق نشته دی ولا جدال او جګړې نشته دی فی الحج په حج کې نشته دی پکې مطلب څه دی جی قاعده راته ول باوروي شاباش شاباش ګوره صحیح یاد کړی دی که نه ماشاءالله
د سوره بقره دا اولنی آیت خبره ده کنه ذالک الكتاب لا ریب فیه کی مقیده ویلی و چې ګور اخبار د جانب د شارع نه ک مثبتی نو په منزله د امری او ک منفی نو په منزله د نهی بادشاہ اعلان وکړي کنه زمون په ملک کې غلا نشته ده مطلب څه ده غلا به نه کوي زمون په ملک کې شراب نوشی نشته مطلب څه ده شراب بنس کوي نو دا څه ده دلته کې په من دلته اخبار د جانب د شارع نه مثبت ده که منفی ده منفی ده فلا رفس نو رفس نشته معنا څه شو فلا ترفسو رفس به نه کوئ ولا تفسقو او نافرمانی به نه کوئ ولا تجادلو او جګړې به نه کوئ پوه شوې په خبره باندې قاعده یاد ساتئ خلک وایي دا څوک چې حج له نه یې تلي که نه خلک وایي چې په حج کې څوک جګړې کوي حج خو د الله د عبادت موسم دی او دا خو به زبردست عاجزي لیکن د حج سفر چونکې د ستړی سفر دی اوږد سفر دی او د ستړي سفر دی ټول کارونه د ستړي دي چې څنګه د حج حرام وتړي شروع کې ستړي او تکلیفونه شروع شي نو چې کله تکلیفونه راشي بیا خلک څه کوي وایي تنګ آمد به جنګ آمد نو د حج په موسم کې حاجیان داسې جګړې کوي که نه که تاسو دا جګړې ولیدي دا شرونه ولیده د دې وجې نه قرآن کریم خصوصي طور حکم وکړو چې جګړې به نه کوئ ډېر لوی برداشت به کوئ د خپلو ملګرو د مشرانو د زنانو د ټولو خیال به ساتئ احترام به کوئ او جګړې به نه کوئ الله دې ستاسو د ټولو زموږ د ټولو یو شان حج نصیب کی بیا دې الله نصیب کی وما تفعلوا من خیر نو څه چې تاسو کوئ نیکی یعنی څه صدقه ورکوئ نور نیکی کوئ نو څه یعلمه الله نو الله هغې باندې خبر دی پیژني پوهیږي الله په هغې باندې وتزودو او تاسو توخه اخلئ د ځان سره فإن خیر الزاد التقوى ځکه بهترینه توخه خو تقوا ده اصل توخه څه ده د تقوا توخه ده دې ځای کې دا یو خبره ده چې ابن عباس رضی الله عنه فرمایي خو څه نور خلک هم خو یمن واله به راتلل او حج به کو او دوی به وي چې مونږ ځان سره توخه نه وړو وي مونږ متوکلین یو په الله باندې توکل کوو نو دا متوکلین چې به راغله که نه نو بیا به ګرځېده یو نه بیا سوال کوو بل نه بیا سوال کوو چې ډوډۍ به نه یي خوراک سامان به یې غوښته سوالونه به یې کول د الله تبارک تعالی فرمایل چې تاسو به توخه له ځان سره اخلي یعنې توخه اخیستل د توکل خلاف نه دي له ځان سره د خوراک ساک سامان وړي پیسې له ځان سره اخلي چې هلته به ډوډۍ واخلم دا د توکل خلاف نه دي ځکه لوږه خو به درته راځي که نه د هغې ځان له بندوبست خو به کوې که نه نو دا کې ناجایز نه دي داسې خلک مخکې مو چې د دې ملک ته به خلک حج له تلل که نه سمندري سفر باندې به تلل یار څنګه چې به تلل نو ځان سره به څه توخه وړل یا پابندي نه وه بیا دا د بټو زمانه چې راغله نو هغې پابندي لګولې وه چې هر حاجي به دومره پیسې جمع کوي او په هغه پیسو کې به بیا دومره پیسې ډېرې وې د ضرورت نه زیاتې به ترې اخیستې او چې کله به حاجي هلته ورسېد نو هلته به واپس ورکړي دا ته واله یو بهترین انتظام ښه انتظام چې کله څوک وکړي کنه هغه دا چې د حاجي نه د ده ضرورت څومره دی دومره ضرورت دی نو دا ټول ضرورت د حج پیسو کې بیا که دومره سره نه وي ته حج له نشي تللی بیا ځکه هغوی حساب لګولو چې د یو حاجي څلوېښت ورځې پاتې کېږي هلته یا میاشت پاتې کېږي یا دوه میاشتې پاتې کېږي په خوا به سمندري سفر کې حج خلک حج ته تلل ډېر وخت به لګېده د ده به څومره پیسې لګي دومره پیسې به لګي دا ټول یې په داخله کې به ول واخیستې او بیا چې کله به دې دلته را ورسېده د دې حج کیم کې واپس ورکړي دا دومره پیسې ته واله به دا پیسې د دلته د خرچې به پوره وي که دا شی نه و چې کومې پورې دا شی نه و نو دوی به صرف د حج چې کومه سفر به یې راوړو چې کومه کرایه ده ضرورت دی باقي هلته به سره یو پیسه نه وه بیا دا یو انتظام په کار ده چې حکومتونه داسې انتظام وکړي چا چې دا ختم کړی وروسته د ظلم یې کړی زیاتی یې کړی دی د هغې وجه دوی بیا ګټې شروع کړي کاروبارونه شروع کړي چې په حج کې پیسې ګټل دي حج خو عبادت دی د هغې اهتمام کول دي نه چې دا کاروبار دی بزنس ته دې نه جوړول نه دي ښه وتزودو د الله حکم وکړو توخه واخلئ توخه واخلئ یعنی ځان سره سامان وسی لیکن فإن خیر الزاد التقوى اگر چې دا خبره پکې یاد ساتئ چې بهترینه توخه ګوره تقوا ده داسې نه
چې د ډوړې او د خوراکونو ته توخه خو واخلې لیکن اصل توخه تاسو نه پاتې شنو غره اصل توخه د تقوا ده لیکن د تقوا خلاف نه دی چې تاسو ځان سره د خوراک سامان وېسي وتقو نی زمانه ویریږي یا اولی الباب اذا قل خوندانو ليس عليكم جناح دا یو بل اجازه دلته الله فرمایي د حج په موسم کې چې سره حج لاړو او د حج په موسم کې تجارت هم وکړو دا کاروباری خلک چې کنه ماهری نه یو شی په مکه کې واغسته په مدینه کې خرڅ کو په مدینه کې واغسته په مکه کې خرڅ کو او بار وته جدی ته لړ بل ته وخت ته ملاو شو سامانونه ځان واغسته بوکې کړو پاکستان ته راولېګل ګټه به کې کې دلته هغه ځای کې په مکه مکرمه کې یو سړی دی وخت سره تجربه دا تجربې خبرې دې ځنه سړی لاړو کنه شپږ اته ورځې لس ورځې د حج پورې وخت شته دی یا د حج نه پس ناست دلته وخت شته دی نو په دې سفر کې څه چل وکړو حاجیان کوم شی ډېر اخلي دا چې کوم دا د بزنس ماهرین دي کنه هغوی ته پته ولګي دا حاجیان خلک چې څومره څه شی ډېر اخلي نو په مدینه کې کجوري دي او په مکه کې خلکو ته پکار یم دا کجوري په دغه ریټ باندې دغه ځای نه په توک باندې یو سل پیټۍ کجوري واغستې مکې مکرمې ته راوړې د مکې په ریټ باندې خلکو دلته ورکوي دلته کې څه ګټه پکې ده د په توک واغسته کړه د مدینې منورې چې کوم نرخ دی په هغې دلته خلکو له ورکوي او ګټه یې وکړه پکې ریالونو ډېر شی زرګونو روپۍ وګټلې هېڅ جایز دي وګټه هېڅ خبره نشته دی الا دا چې د حج په موسم کې دا چې کوم احرام د حج ورځې دی په دې کې به صرف حج کې کاروبار بنه کې په دې موسم کې په دې سفر کې تجارت دی وکړو نو بالکل وکړه ځان سره څه شی راواغستو را دې وړو ځان سړي سره لایسنس ورسره دی ډېر شی سونه واغسته او را یې وړه صرف دا چې د ګناه کارو د بنه کې دلته په غلا باندې څه کارونه دغه کې دوکې کې سو او ظاهره د هغې ګناه ده نو د حج په سفر کې بیا ډېره ګناه ده لیکن تجارت یې وکړو ګټه یې وکړه نو هېڅ خبره چې جایز دی اجازت دی د لپاره بلکې تر دې پورې چې یو سړی د حج قافله بوتلې ده کاروبار کوي د حج قافله بیایي پیسې تخلي پیسې په کې ځان لګټي لیکن د حج قافله بوتلې وه دی ورسره تللی وو نو ده د حاجیانو خدمت هم کوو خپل د قافلې ټول انتظامات او حج یې وکړو حج یې وشو یو سړی د خپل مالک سره دسې روان دی کنه چې حج کوم ځای ته ورسېده کنه ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا د الله دپاره حج په خلکو باندې فرض دی د چا چې وس وشو بیت الله ته د لارې د تلو د رسېدو نو چې څوک ورسېده او حج یې وکړو خادم یا نوکر د خپل مالک سره تللی دی خدمت دپاره مالک حج له ځي نو ځان سره نوکر بوتلو چې ته به زما خدمت کوې دلته به خدمت کوې هلته به خدمت کوې چې ډوډۍ به راوړې دا به کوې هغه به کوې او دی خادم یا دی ملازم احرام وتړو حج یې وکړو نو حج یې وشو او د ده فرضي حج هم ادا شو که دی وروسته په ده باندې فرض شي حج که نه دی اوس نوکر شو بیا وروسته مالدار شو نو ده حج شوی دی فرضي که بل کوي ودي کوي لیکن فرضي حج ادا شوی دی دا غ سہولت ته نعمت ته د الله تر طرفه چې بندگانو تور کړه لیس علیکم جناح نشته ده پتا سو باندې سو ګنا نشته ده ځکه دا ګنا ځکه وای چې خلکو به دا ګنا ګڼله چې را دا پدې کې مال ګټل پیسې ګټل دا وسی دا به د ګنا خبرې ان تبتغوا فضلا من ربکم ترجمه وکي په دې وخت دی چې دا ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم یعنی په لټولو په طلب کولو د فضل د الله کې په تاسو باندې څه ګناه نشته دی چې تاسو د الله فضل دی ته الله خپل فضل وي تجارت ته الله خپل فضل وي دا مهرباني دی په تاسو باندې نو تاسو ولټوئ لټول طلب کول د خپل رب د طرف نه د تجارت په ذریعه فاذا افضتم من عرفات دلتا فإذا أفضتم من عرفات دا أفضتم دا إفاظي نده إفاظي ولكيجي پا كسرت سرا را غرزولو تا پا كسرت سرا را كزيدو تا را تلو تا ولكيجي نو دا دا من إفاظة الماء و بچ دا کم زينا پا دير لوي مقدار كرا تو ييجي دي تا إفاظة ولكيجي إفاظة الماء ولكيجي او دا دي أصل أفضتم انفسکم دا افستم افاظه باب افعال دی کنه نو انزال نازلول نو افاظه را کوزول
دلتا افزتم یعنی اے افزتم انفسکم خپل زانون را کوزوی نو دلتا کی ذکر د مفعول پر خو دے شوی دے نو معنا بس کومگا با محاوره معنا چ بیت تاسو کوزه تاسو چ کله را واپس کی گئی را کوزی گئی پخپل نو معنا دغه شو چې واپس راځی من عرفات د عرفاتنا فاذكروا الله نو یاد وی الله لرا عند المشعر الحرام د مشعر حرام په خوا کې مشعر حرام د دې عرفات او د منا په منس کې زیده مزدلفه سوتوي مزدلفه دلته چې تاسو دغه ځین را روان شئ کنه مشعر الحرام ته ځکه ویل کېږي چې دا یو معزز نښه ده نو مزدلفه چې څومره ده کنه ټول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په یو ځای کې وقوف کړی دی دلته مزدلفه کې به شپه تیروي او شپه چې تیره کړي سبا سهار د نور د راختو نه لږ مخکې پورې به پاتې کیږي بیا به را روانېدېږي او د سهار د مانځه نه پس وقوف ودرېدل مخ قبلې ته کول او دعا کول د دې ځای عبادت دی باقاعده نو دا چې رڼا خوره شي بیا واپس ته راځئ د دې ځای کې د الله یادول فذکر الله عند المشعر الحرام نو تاسو د مشعر حرام کې یعنی په مزدلفه کې د شپې د تیرولو نه پس د سهار د مانځه پسې وقوف کول او د الله ذکر کول او دعا کول واذکروه الله یادوئ کما هداکم لکس دا کما په معنا د لام تعلیل باندې دی لما هداکم د دې وجه نه چې تاسو ته هدایت کړی دی یعنی تاسو د الله ذکر کوئ او شکر ادا کوئ ځکه هغه تاسو ته هدایت کړی دی نو کاپ د لام تعلیل په معنا باندې دی و ان کنتم من قبله دا و ان دلته ان مخفف من المستقل دی او یقینا وی تاسو له دې نه مخکې لمن الضالین د بې خبرونه یعنی ګمراه وی سره خبر نه وی نو الله تاسو ته هدایت وکړو ثم افیدو من حیث افاض الناس بیا واپس کیږي هغه مخکې نه معنا یاد بیا واپس کیږي د کوم ځای نه چې واپس کیږي خلک څه معنا ده واپس کیږي د کوم ځای نه چې خلک واپس کیږي ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې دا آیت چې نازل شو دا په دې سبب د نزول دا و چې د قریش یو عادت و قریش او څوک چې د دیو په دین باندې د دیو سره ملګري وو د دیو دپاره طریقه دا وه چې دیو به لاړل که نه روان به شو پاتم د ذی الحجه باندې نو دیو به مزدلفې ته ورسېده هغه ځای نه به واپس شو او دا نور عام خلک چې آفاقي خلک لرې نه راغلي وو وی دیو به ځي عرفات ته د هغه ځای نه به واپس کیږي وی ځکه موږ خو قریش یو اوچت خلک یو خادمان د بیت الله یو نو د عقل تقاضا دا وه چې دا د بهر خلک راتلې دا د لرې نه راغلي دا د نږدې نه واپس شي که نه د عقل تقاضا خو بیا دا و چې دیو دسي ویلې او موږ به خیر د لرې لاړ شو دیو نه موږ خو د بیت الله مجاورین یو نو موږ به د مزدلفې نه واپس کیږو دیو بلته لاړل واپس به شو دغه ځای نه او دا چې کوم بار د خلک راغلل وي تاسو عرفات ته لاړ شئ واپس شئ بیا دغه ځای نه هغه ځای پورې به ځئ دلته الله تبارک وتعالی وفرمایي داسې نه ده عرفات ته به ځئ یعنې چې کله د اسلام حکم راغی نو دوی ته وویلی شو چې داسې نه ده تاسو به عرفات ته ځئ بیا به په عرفات کې وقوف کوئ بیا به د هغه ځای نه راځئ ثم افیدو من حیث افاض الناس بیا را واپس کیږي تاسو د هغه طرف نه کوم ځای چې نور ټول خلک واپس کیږي واستغفر الله د الله نه بخښنه غواړي ان الله غفور الرحیم الله بخښونکی مهربان دی فاذا قضیتم مناسککم کله چې تاسو د حج مناسک بیا پوره کوي مناسک د مراد څه دي دلته جی احکام د حج نو ګوره څه احکام پاتې دي خو غټ غټ احکام پوره شو ګوره څه شی دی د عرفات نه واپس شئ که نه مزدلفې نه راتیر شي په هغه ورځ باندې او راشئ نو تاسو به جمره وولئ جمره عقبه یوه جمره خیر وکاڼي به هغه وولئ بیا به راشئ قرباني به وکئ بیا به سر وخروئ بیا به طواف ته راځئ طواف زیارت او طواف افاظه طواف افاظه چې خلک د عرفات نه واپس شو یا طواف زیارت ته ویل کیږي دا فرض دی په حج کې څو فرض دي څو فرض دي درې فرض دي تاسو کړی نه ځکه ته یاد نه په حج کې درې فرض دي بنیادی یو احرام بل وقوف عرفات
او بل طوافی زیارت دا درې فرض دي. نو دا فرض حکم څه دی؟ چې یو فرض هم پاتې شو نو حج ونه شو کفاره به هم ورکې او راروان کال له به حج هم کې. نو دې ځای کې چې تاسو ګوره دا فرضي احکام واجبي احکام ټوله دا شو دلته. عرفات وقوف هم وشو، احرام خو شوی دی که نه، وقوف د عرفات هم وشو، بیا راغله جمره هم وشته، بیا هم قرباني وکړه، بیا هم سر وخرو، بیا هم طواف زیارت هم ادا کړو. نو د حج ټول فرایض ختم شو که نه؟ اوس څه شو؟ په مینا کې کېناستې. دا نننۍ ورځ لسمه، یولسمه، دولسمه او دیارلسمه هم شامل ده پکې. نو که د دیارلسمې پورې پاتې شوم خیر دی، که به دولسمه رالیم خیر دی. دا خپل شرایط دي، خپل احکام دي. نو دې ځای کې تاسو په مینا کې قرار وموندو، مناسک هم پوره کړو، په مینا کې کېناستئ. اوس بیا خو اخوا دې خوا تللی نشته که نه؟ په مینا کې کېناستئ. فذکر الله، نو الله یادوئ په مینا کې دغلته. که ذکرکم آباءکم، په شان د ذکر د یاد کولو ستاسو د پلارانو دیو چې به کېناسته که نه؟ نو کیسې به شروع کړو. وزګار به و که نه؟ په مینا کې ناست دي. نو جمرات ولي که نه؟ د زوال نروسته چې زوال کله وشي، نو زوال نه پس بیا جمرات به ولي. دغه یو ټیم د لږ ساعت ته ورتلي جمرات وشي، بیا راځي ناست دي. نو په خیمو کې ناست دي او د پلار نیکه کیسې دي، دا زما د نیکه دیسې و، زما پلار دیسې و، پلار نه دیسې و. یو به قصه کوله، بیا به بله قصه کوله، دا لګیا به و. دې قصو باندې پابندي ولګوله. الله دا مه کوئ. دا چې څنګه تاسو خپل پلار نیکه یادوئ که نه، د دې په ځای الله یادوئ، بلکې الله د دې نه ډېر یادوئ. الله د دې نه ډېر که ذکرکم آباءکم او اشد ذکرا، یا د دې نه زیات ډېر یادوئ. الله د مور پلار او د پلار نیکه ذکر څه شی دی؟ الله یادوئ او د هغې نه ډېر ډېر یادوئ. فمن الناس، نو د خلکو نه بعضي هغه دي. فمن الناس، نو بعضي د خلکو نه من هغه دي. یقولو، چې وایي. دلته اوس خلک دعاګانې غواړي، د دعاګانو وخت دی که نه؟ نو خلک څه دي؟ دوه قسمونه دي. څه خلک دي چې هغې دعا غواړي، نو څه وایي؟ ربنا آتنا فی الدنیا، ای الله بس مونږ ته په دنیا کې راکړه، چې څه دي دلته یې راکړه. او چې حج له ځي که نه، نو چرته دی د دې دعا نه کوي، ای الله زموږ بخښنه وکړه. ډېر کم چرته د عربي څه دعاګانې چې کوم دي یادي که نه، هغه ووایي. نور چې دعا غواړي په الحا او زارۍ باندې، ټوله دعاګانې د دنیایي. دا چې کوم زما مال دی، جایداد دی، بچي دي، یو قرضې دي هغه رانه لرې کوه، دومره جایداد او کور راله راکوه، پلاني راله راکوه، دا شی راکوه، ټوله دنیا غواړي. او بس د دې بل څه ته توجه نه، تر دې پورې چې حاجي حج له لاړ شي که نه، یا عمرې والا عمرې له اول ځل په بیت الله شریف نظر پرېوځي. نو حدیث دی که نه، چې د وړمبي نظر پرېوتو سره چې کومه دعا حاجي وغواړي یا عمرې والا، الله یې قبلوي. دا دعا نه رد کېږي. د هغې دپاره ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا وښودله. دعا به څه کوئ؟ نو اللهم زد هذا البیت تشریفا و تعظیما و مهابتا. معنا څه ده؟ ای الله د دې کور عزت، د دې کور شرافت او د دې کور هیبت نور هم زیات کا. ځکه په وړمبي نظر باندې د بیت الله هیبت د انسان په زړه باندې او په دماغ باندې یو داسې لوی روب تاری کوي. نو ای الله د دې روب او هیبت نور هم زیات کا. د دعا دې ولي کومه دعا به کومه جي؟ دا راته داسې دعا ځان له جوړی که نه، چې یوه دعا وکړمه. نو کومه؟ د مال، د کور. نو جامع دعا په کار ده که نه؟ داسې جامع ړوند ته وایي چا ویلي وو چې یوه دوا وکړه قبلېږي. نو هغه سوچ کوه چې یوه دوا به څنګه کومه، چې داسې دا هر څه پکې راشي، ډېر ضرورتونه دي. نو وایي چې ای الله داسې مې که چې ګور مې شوم لې شار بي او زه ورته ګورم. تاسو غوا واورېده؟ وایي چې ګور مې شوم لې شار بي او زه ورته شوملې شار بل پېژنې؟ څوک نه پېژنې؟ دا پېښوریان نه پېژني. سر ښکته کوه چې شوملې شاربل خو ده چې مسته ماسته ډېر شی دي که نه؟ او هغې نه خلک شوملې جوړوي که نه؟ لسی دې جوړوي. نو شوملې ته شاربل وایي چې ګورمې شوملې شار بي او زه ورته ګورم. نو سترګې خو نشته رده که نه؟ نو دوا یوه کړې ده او څه دي پکې؟ چې سترګې هم روغې دي، بیا څه دي؟ مال دومره ډېر شوی دی چې میخې اخیستې دي،
بیا سری بیا خزم کړی دا زامنم شوی دی زویم شوی دی کنه او زویله وادم کړی دی بیا ګور راغلی دا او میخ ډیر شی دی نو هغه لګیا د شوملې شار بیا دیو ته ګوري دا ټول درس دوا یو دا او ډیر شی اجزای دی ډیر شی اجزای دی کنه نو دې ځاله دې دوا جوړی چې دا وړم به دوا وکم یو او ټول قبول شي او ما ته ټول دنیا ملاو شي ټول دنیا په بدن کې بیماری دی کنه نو زمزم په بارے کې راځي کنه ما او زمزم لما شور بلهو زمزم وب چې د سره لپاره دی اوس کله نه دوک الله باغ کې در کې دی د بیمارونو د نجات لپاره د زمزم استعمال شوی کی لیکن ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغه وب اوس کله د زمزم تاسو سی واره کنه نو سره لپاره اے الله د دې لپاره سکه مچ دا بدن د دوزخ په اور باندې حرام کا دا بدن د دوزخ په اور باندې حرام کا نو دام دعا وا او زمونږ هم دعاګانې دي نو ټول مال غواړي بس ټول حج لذي د دې لپاره چې قرضې مې ختم شي او مالونه میلاو شي او بچي میلاو شي دا ټول د دنیا پی دي دا خلک چې کوم دلته فمن الناس نو د خلکو نه بعضې من هغه دي یقولو چې وایي ربنا آتنا فی الدنیا چې اے رب بس ما ته په دنیا کې هر څه راکړه چې څه دي دا راته راکړه نو سری حلالی که حرابی د پروا نه ساتي بس دنیا را تراکن ورکړی شو ورک چې ورکړی شي وما له او نه د ده لپاره څه شی فی الآخرت د ده لپاره په آخرت کې من خلاق څه برخه یعنی د خیر هیڅ څه د لپاره نه وي ومنهم او بعضې د دیو نه من هغه څوک دي یقولو چې وایي ربنا ای زمونږ ربه آتنا فی الدنیا حسن راکه مونږ ته په دنیا کې خوشحالي یعنی ښه ژوند معیشت مال دولت سچ دی و فی الاخره او په اخرت کې برته حسنتن جنت راکا دا دعا غواړي و قنا عذاب النار او د عذاب د اور نم بچکا د څه خلک دي د دنیا دعا هم کوي ځکه دنیا د دیو د ژوند زی دی لیکن په اخرت اخرت خوشحالي غواړي د عذاب د اور نه نجات غواړي نو سره اولائک لهم نصیب دا خلک د دیو د پاره برخه ده حصه ده مما د هغه څه نه کسبو چې دی وکړی دی د سکه محنتی چې کړی دی که نه د هغې ګټه ټوله به ته میلاویږي او که تا د دې دنیا دپاره دعا هم نه کړه که نه او د آخرت دعاګانې وغوښتې ځان دپاره دا دنیا به م الله در کړي د دې نه بغیر به یې در کړي یا حدیث دی که نه څوک چې د قرآن سره مشغول شي من شغله القرآن عن ذکری و مسألتی قرآن مشغول کو زما د ذکر کولو نه او زما نه د غوښتو نه د سوال دعاګانو وخت ته نشته د قرآن سره مشغول دی مسلسل لګیا دی د قرآن سره د دې په تعلیم کې او په تعلم کې لګیا دی فرمایي اعطیته اکثر مما اعطی السائلین ده ته به زه دومره ډیر ورکم د هغه چا نه هم ډیر چې کوم څوک یې غواړي د غوښتونکو نه ډیر بدله ورکم نو مشغول شي د الله په اطاعت کې د الله په عبادت کې او د آخرت د نجات لپاره مصروف شي دا دنیا به الله داسې درکړي ډېر شی به درکړي نه به دې خرابوي نو اولئک لهم نصیب مما کسبوا والله سریع الحساب او الله ډېر جلد تیز حساب کوونکی دی واذکروا الله یادوی الله فی ایام معدودات په دې د شمار په ورځو کې دې د ایامې تشریق ورځې دي که نه لسمه ورځ خو یو منهر تیره شوه نو بیا یولسمه دولسمه ده او دیارلسمه هم ورسره ده په دې دواړو کې اختیار دی فمن تعجل فی یومین چا چې جلتي وکړه په دې دوه ورځو کې یعنی یولسمه دولسمه تیره کړه په دولسمه را روان شو راغې فلا اسم علیه نو څه ګناه پرې نشته البته شرط ولا دا دی چې په دولسمه باندې راځي نو د ماښام د نور د پریوتو نه مخکې به راوځي نو کالته د باندې غروب افتاب وشو نو بیا به پاتې کېږي بله ورځ به بیا راځي په دیارلسمه به راځي و من تأخر او څوک چې وروسته شو مطلب دیارلسمې ته هم پاتې شو فلا اسم علیه نو هم څه ګناه پې نشته دی او اجر پکې شته دی خو د خلکو چې پاتې کېده به ګناه نو ګناه نه ده لمن اتقا خو د هغه چا دپاره چې تقوا اختیار کړي یعنی دا ورځې د تقوا مطابق تیری کړي د تقوا سره تیری کړي دا هغه دپاره نو که ټول د پلار نیکه قصې کړي او ګپې شپې لګولي په زول بخت ضایع کړی نو بیا خو ظاهره خبره ده په دولسمه راځو که په دیارلسمه څه فایده نشته دی واتقوا الله ویرګې د الله نه وعلمو پوه شئ انکم الیه تحشرون چې تاسو به هم دې الله ته ټول راجمع کېږئ
ومن الناس وبعض خلقنا من أغسوك دي يعجبك قوله چه خوشالكي تا داغ وينا بتعجب كيا چه تا داغ وينا خوشالكي تا داغ وينا في الحياة الدنيا بدي نسكي في الحياة الدنيا سما نبي فجون نزديكي فجون دنيا كي خبرتي وشان جوريكي نزدي جون دا د دنیا سیغه کومه یو ده اسم تبذیل مؤنث اسم تبذیل سیغه ده ادنا او دا دنیا نو ګوره دا نزدې ژوند په دې نزدې ژوند کې د دنیا په ژوند کې دومره ماهر دی دا سړی چې یادی کنه چې خبرې کوي نو تا په تعجب کې اچوي ته ورته حیرانېږي داسې ماهر دی داسې پوهه دی ويشهد الله على ما في قلبه او دي گواکی الله لرا په هغه سبان چې پزړه کی دي یعنی په خپل ځړ باندې د ځړ په صفای باندې الله گواکی چې زما ځړ خو ډېر صفا ده او هو الد الخصام او حال دا ده چې دا ډېر لوی جګړه لو ده دا لوی جګړه دلته د دین مراد مفسرین چې اخنس ابن شریق ده د دې کوم کردارو کنه دا فی الحیات الدنیا یعنی لطلب مصالح الدنیا امام رازی رحمه الله په تفسیر کبیر کې تشریف فرمای لطلب مصالح الدنیا د پار د طلب د پیدو د دنیا د پیدو د دنیا یعنی په امور د دنیا کې او په اسباب د معاش کې په امور د دنیا کې او په اسباب د معاش کې سره ډیر زیات ماهر دی ډیر زیات ماهر دی د پیسو په پیجندو کې او د مل په ګټلو کې ډیره لویه تجربه لري امام بیزاوی رحم الله په تفسیر بیزاوی کې فرمایي فی امور دنیا و اسباب المعاش امام شاه ولی الله رحم الله فرمایي در باب زندګانی د ژوند په معاملاتو کې ډیر خپو هده ډیر خپو هده دا آیت نازل شوی د اخنس ابن شریق په باره کې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته راغی نو د چې به کومې خبرې کولې که نه نو خلک به ورته حیرانېده د ده سقا جوسا ټول هر څه داسې برابر او په خبرو کې داسې ماهر او بیا به په دې خبره باندې قسمونه هم خوړل چې په دې باندې الله ګوا ده چې زه ډېر زیات مخلص یم لیکن دی فرمې وهو الد الخصام الله د ده وضاحت وکړو الد الخصام په ټولو کې لوی جګړه لو د لوی جګړالو نه مراد څه دی په مخالفینو کې بدترین خصوام د خصم نه دی کنه او الد د اسم تبذیل صیغه ده په ټولو کې بدترین سخت جګړالو د ټولو جګړو کوونکو نه دی نه ترجمه مفسرین کوي کنه چې د ټولو دشمنانو نه زیات کوک چې څوک یي کنه د ټولو د دشمنانو کې زیات بد دشمن بدترین دشمن حق مولانا مودودی رحم الله ترجمه کی وهو الد الخصام او دے بدترین دشمن حق دے دا حق پا دشمنانو کی دا طولو نا بدترین دشمن دے او دا دا علامت و نخ قرآن بیانی غدا دا و اذا تولا او کلا چی دے واپس شی واپس کدو نا دو معنی مراد دی یو دا تولی نا تولی کلا چی دے واپس شی کلا چی دے والی شی دوار معنی شوی دی و اذا تولا معنی دام دے واپس شو او تولا چې دی والی وګرځېده نو دی چې واپس شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مجلس نه چې راپاسي نو بهر ته څه کوي دی بیا دی نقصانات کوي فسادات کوي هر څو نسل ټول تباه کوي د کار دا دی او مفسرین اکثریت فرمایي چې د دې تولی نه مراد والی جوڑی دل دی چې دته په ځمکه کې اختیارات میلاو شي دته په ځمکه کې اقتدار میلاو شي نو یو دی اذا تولى معنا تفسير روح المعاني وترجمه کړی دا اذا ادبر واعرض چې کله دې واپس چې شا کیو یعنی اعراض وکي واپس راشي بهر روزي ابن عباس رضی الله تعالی عنهم دغه ترجمه کړی دا او په مفسرینو کې په تابعینو کې مجاهد ابن جبر هغه دا من الولایت ای سوار واليا واذا تولى چې کله دې سشی دلته د فی الارض دلیل و اذا تولى فی الارض
پزمک کی تولی نو مطلب صرف پزمک کی والی جوړ شي اقتدار وته ملاو شي او امام زحاکم فرمای تفسیر بحری محیط او معالم التنزیل کی امام بغوی هم لیکلی دی چې د دې مراد څه شه ده سوار والیین چې کله دی والی جوړ شي پزمک کی هم دغه شان امام شاول الله رحم الله فرمای چون ریاست پیدا کنه د چکل دے د ریاست مشتر جوړ شي شرف الدین دہلوی رحمۃ اللہ فرمائی اور جب حاکم ہوتا ہے چکل دے حکمران جوڑ شی مولانا مودودی فرمائی جب اسے زمین میں اقتدار حاصل ہو جاتا ہے یو مانا ٹولو دے والی جوڑ شی نو والی جوڑے دو نہ پس د حکمران جوڑے دو نہ پس بے دیسے کئی دے کوشش کئی سعاف الارض دے کوشش کئی پزمک کے لیبسد فیہا چ فساد کی پدے کے نو ہر د گناہ کارونا قوانین چ دے جوڑے ٹول د فساد ذکر اللہ دا قانون پر خلاف ہی و یہلک الحرس والنسل او حرس و نسل فصل او نسل دوڑ تباشی دے پیسلی کی غلطی دا اللہ دا قانون خلاف ورزی کی بارانون بنشی نو فصلونم بنشی تباشی او نسل پخپل خراب شی واللہ لا یحب الفساد او اللہ فساد نخو خی و اذا قیل له او کله چې دته ویلې شي اتق الله د الله نه ویریږه دته څه کې اخذته العزت بالاسم د دې ترجمه یاده کې ښه اخذته العزت آماده کې اخذته آماده کې دلرا العزت د دې تکبر او غرور بالاسم په ګنا باندې دی وی کدا کار زکومه کنه دغه سو دې ته په عربي کې ویل کېږي اخذته یعنی حملته آنفة الكبر آنفة د انف نه دی د څه دی پښتانه په پښتو کې څه وایي وایي پوزه مې پرې کېږي بیا که دا کار مې داسې ونه کړو نو پوزه پرې کېده څه ته وایي بې عزتي مې کېږي د دې وجې که دا کار زه کوم زما وایي د پوزې مسله ده نو دلته پوز دا پوزه خو پرې کېده په کار دي چې دا کرټ شي جوخه ده دے پا گناہ بانے کم پوزا چتا پا گناہ آمادہ کی یعنی کم عزت چتا پا گناہ بانے آمادہ کی ظاہر دا خو پریکڑے کی دا پکار دے چی پریکڑے چی دا کسا خلاص شی دے دا تکبر یعنی دا چی کم خپل وقار دے کنو خپل عزت دے آغا عزت دے پا گناہ آمادہ کی ادا چې کوم روب دی په معاشره کې دی وګوره زما عزت زما کیریر وی ټول خرابیږي نو دې آماده کې د غرور په ګناه باندې د دې اخذته العزت مولانا شبیر احمد عثماني رحمه الله ترجمه کوي د ده غرور دې په ګناه باندې آماده کی د ده غرور فحسبه جهنم دې کس چې د هغه عزت دې په ګناه آماده کی فحسبه جهنم نو جهنم د ده کافی دی د لپاره د سزا په طور ولا بئس المهاد او ډیر ناکاره ټکانه د دوزخ و من الناس او بعضی د خلکو نه من هغه څوک دی یشتری نفسه ابتغاء مرضات الله چې خرسی خپل ځان د پاره د طلب د رضا د الله دا آیت نازل دی مفسرین وی دا حضرت صہیب رضی الله تعالی عنہ مبارک نازل شوی دی چا دا ویل د جهاد مبارک نازل دی چا دا ویل د هجرت مبارک نازل شوی دی چا دا ویل د امر بالمعروف و نهی عن المنکر مبارک نازل شوی دی لیکن حضرت صہیب رضی الله تعالی عنہ د ټولو مصداق ګرځیدلی دی خو دلته کې مفسرین فرمایي چې دا آیتونه چې د یو د اخنس ابن شریق په باره کې نازل دی بل د حضرت صہیب رومی رضی الله تعالی عنہ په باره کې نازل شوی دی او دا آیت چې نازل شوی دی د حضرت صہیب واقعا ده دی پخپل فرمایي چې کله ما د هجرت اراده وکړه چې مدینې ته هجرت کوم د مکې نه مشرکان را پسې راجم شو ټول سرداران د قریشو ټول راجم شو او دیو راته وی وی صہیب تا ته پته ده قدمت الینا ولا مال لک ته چې دلته د روم نه راغلی وې که نه یوه پیسه سره نه وه خالی لاس راغلی وې که نه و تخرج انت و مالک اوس به ته دا مال تا دلته ګټلی ته او دا مال به ته ځې ته به دې ځای نه وې چې دا دې څه ګپ دی څه د دې ځای ته روان شي خپل مال به زموږ نه وې چې دا تا دلته ګټلی دی وی والله لا یکون ذلک ابدا په الله دې زموږ قسم داسې به چرته نه کیږي نه شوړی رانه مال نه شوړی رانه
نو وی ما وته وی چې دبره جمع شو کنه وی بار بده چې ارایتم ان دفعت الیکم مالی که چرته د خپل مال ټول درکم تاسو ته ټول مال تاسو ته والک بیا ما پرې دی بیا اجازه کوی نو د مال د خلکو کنه مال پرست او زر پرست خلکو چې دای واورې د کنه شړې مال پرې دی نو مال خوري شو کنه نو او نعم بالکل چې مال پرې دی تا باندې څه ته چرته زی زه نو وی فدفعت الیهم مالی ټول مال می وته پرې خو دو دا مې ټول ملک دا والی استاد شو نو زی پرې خو دم او روته ما او مدینې ته را ورسېدم نو چې کله مدینې منورې ته را ورسېدم کنه نو دا خبره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورسېده صہیب راغې او په داسې حالت کې راغلی دی په یوه جوړه جامو کې راغلی دی ټول رسې پریښې دي وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه ځله وفرمایل ربح صہیب ربح صہیب صہیب ګټه وکړه صہیب ګټه وکړه صہیب ګټه دې ځای کې دا دواړه آیتونه مفسرین ټول وایي چې دا اگر چې نازل دي د چا په باره کې یو د اخنس ابن شریق په باره کې دی چې د بدی مثال دی او بل د صہیب په باره کې نازل دی رضی الله عنه چې د نیکۍ یو مثال دی د قربانۍ یو مثال دی د مجاهد فی سبیل الله یو شان بیان شوی دی لیکن آیتونه کې دلته په دواړو آیتونو کې عبرت عموم د لفظ لره دی خصوص د سبب لره دی العبرت بعموم اللفظ لا بخصوص السبب اعتبار څه لده عموم د لفظ لده خصوص د سبب لده دی نو عموم د لفظ څه وایي چې اخنس ابن شریق د بدی یو مثال دی د هر هغه کس په باره کې آیت صادق دی چې دغه صفات ورپکې دا صفات ذمیمه او حضرت صہیب رضی الله تعالی عنہ د نیکۍ یو مثال دی نو آیت صادق دی په هر هغه کس باندې چې دغه صفات ورپکې کوم چې په صہیب رضی الله عنہ کې ورپکې وو نو دواړه آیتونه وچ عام دي ومن الناس من یشری نفسه او د خلکو نه بعضې هغه دي چې خرڅوي خپل ځان خپل نفس په خپل مال ابتغاء مرضات الله د پاره د څه شي د رضا د الله والله رؤوف بالعباد او الله ډیر زیات مهربان دی شدید الرحمت رؤوف شفیق ته وایي ډیر زیات مهربان دی په خپل بندګانو.